بسم الله الرحمن الرحيم وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا إلى آخر الآية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم بنزم سفارة اور سورہ نساء آیت نمبر 128 یوسل اتیشتم آیت نمبر دے سورہ نساء پنزم سفارا این امرأتن دے آیت مبارکنا ما قبل آیت وحقوق العباد کی داغ عبادو چکم نہ مراد دخزی او دغشان خزا آمد کاغ کنڈوی او کا غیری کنڈوی او دیتیمانو داغ جنکو داغی دا احکام و ذکر موجود آیت مبارک کی ہم دا حقوق العباد نا دا زوج و دا زوجی پا مابین کی چی کم معاملہ و دا کمی زوجی پا زوج باندی کم حقوق او یا کم حالات تو چی دا دی پا مابین کی واقع شی چاگا دا فرقت سبب و ذریعہ گرزی داغی ذکر نو دس یو ہے چی ما قبل آیت مبارک کی ام دا زنانو دا حقوق و ذکر دا آیت مبارک کی ہم دی آیت مبارک دا ما قبل سر ربط و مناسبت تم دا باری تعالیٰ فرمائی و این امرات او کچری و خزا خافت یریگی من بعلیہا بالنا مراد دلتا زوج خاون دے خپل خاون نا نشوزن دا زیادتوالی زیادتی با ما سروک سختی با ما سروک سختی یره دا غی نوی او اعراض یا دا مخ دا لول دا دی آیت مبارک شان نزول کی مفسرین نقل کی دا آیت مبارک یو زنانو چه آغا عمر بن محمد بن مسلم او غالبا دا غی خاونو رافع بن خدیج دا آیت مبارک دا غی پا حق لبانی نازل شد ادا سی چی دا راپی بین خدای دا دوی مواده او دی دوی مواده ایزوان جنه او کلل او دا خویم دا عمر ندی رو او سابقه که مخزه او چی آغیم عمر ندی رشو نو چی دا کم زوجه ای ثانی دا دا دوی مخزه دی طرف تا بی رجوع او رغبت هر وقتی او و سابقه زوجی اول چی کما وا آغی به بالکل خیال نسته بلکه آغی سره به بد اخلاقی م کولا بد اخلاق اور سره ور سره دا چی کم د خزی کم حقوق او په خاون باندې وی هغه به منادا نو هغه رااله بارګای رسالت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کتے دار زک باری تعالی آغا مقا باندی دا آغی پا حق لباندی دا آیت مبارک بینا خدا اصول تفسیر کتابوں نو بیا تفاسیرو کم دا مسئلہ زی پا زی باندی مذکور دا
دا ایتونو چونکه مورد خاص وی حکم عامی تا الیو بالقیام باری تعالی فرمائی و این امرات او کچری و زنانا خافت یری کمی بالیا دا خپل خاوننا نشوزن دا سخته او اعراضن یا دا مخدار ولو فلا جناحی سگرانی شرع علیهما فدیدوانو باندی دا علیهما کی دا هما دا زمیر دا تسنی راجی دے مرجعی زوج او زوجہ دا پدی دوانو باندی ایو صلحا چه صلحو کی بینہما اخمل ما بین کی دا دوان صلحا و صلحا کول صح و صلح خیر او صلحا خیر دا بهتر د دیو د پاره په خپل مابین کې چې صلح او کې په خیر ترقې سره دا په حق له دې زوج او د زوجې د دوانو د فاره په زید دې باندې چې فرقت په خپل مابین کې راولي دا دی لري ډیر غوره او لا بهتر و احضرت الانفس و احضرت او حاضر کړش انفس نفوس تمامو نفسونو حالت تمام انسانان اشح بخل کنجوسی ارچا کی داشت یعنی دا مراد دلتا چه ارسوگ دا سکی اک نفوس چه یو لر ترجیح پا بل باندی ورکی او دا دا دی اصلی وجہ دادا چه سا چا طرف تا زیاد تا راتون کے آیت مبارک کی مرارا وار میلان کمی زوجی طرف تا سیوا او ہر زوج غواڑی چی ما طرف تا دی میلان دا خپل زوج سیوا دا بخل پار نفوسو کشتا وین تحسن او کچری تا سنیک و تتقو فریزگاری فإن الله بس بشك الله فاكان دبي ما پاس باندې تعملو نشي تاسو کې خبيرن خبر الله پاک پاغي باندې بردار ذات ته ته پاک جل مدو ته پاغي باندې علم ولن تستطيع او تاسو هرګي طاقت نشي اندر ته د لو چې تاسو عادل وکي بین الناس وما بين دخل وما بين دخزو کې بين الناس وما بين دخزو ایت مبارک شان نزول کې قول د عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عبداللہ ابن عباس سے رضی اللہ تعالیٰ عنہما ترمذی شریف کے منارے میں اشتر اور تفاسیر الدقہ قول دقہ حدیث مبارک دریات مبارک شاہ نزول کے لیے کرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مبارک بیبیانوں کی او بیبی حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ دا بیبی مبارک کا عمر نے سیوا نو بعضی روایتو کی دا سیدی چی دا مطالبه بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی دا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او بعضی روایتو کی دا سیدی چی دا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک خپل زلو یو وختنوا چی دیل را جدا کی پا طلاق سر دیل طلاق ورکی اس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دار زانا ولی جدا کا ولی طلاق دفار یو دیکی خوراز داو چی دا چونکی زما بی بی دا او زد اللہ پیغمبر یو صلی اللہ علیہ وسلم اسینا چی دا زما حقوق و خدمت دا دا نکڑش کم پا وجہ باندی دا پولو گناہ کی اختنش نزداد دا طلاق پا ذریعہ باندی با دی و زمان پا بابین کی فرقت راش زمان حقوق و پا دی باندی لازم چھ دی مبارکی بی بی تکل پتا ہو لگی دلہ آسی ما زواج متحرات فاکی بی بیانی دا محبوب علیہ السلام ایرادا دیرو انبیاء اکرام علیہ السلام بی بیانی خود محبوب علیہ السلام بی بیانی دا
زکر داغی مطالق باری تعالی قرآن کریم کی فرمائی وازواجو امہات بیانی دو حضور ادائی موریانی دو امت تو محبوب علیہ السلام و سلام مبارکو دادی غختلی و چاہت نچی دا مبارک بی بی خبر شوالا نو دی عارضو کو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا چه ما لطلاق مرا که و ما دخپل نکانه مو باس خیر ده چه زما یعنی کم ده زوجی پا زوج باندی کم حقوق خیال سات آغا زخپل پخپل رضا باند بی بی عائشه صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مور بی مبارک یاد کرچه آگه تو و ما دخپل نکانه مو باسه زکر قیامت فورز باندی زما د پاره دیم د پخر خبره ده چې د الله د نبی و بیبیانو کې هغه ورځ باندې مزرا پاس ډیر لوی د سعادت سو ډیر او خیار بیبیو عجیب وسولې چې جون خاص يم ته چې د قیامت فورز باندې ز په دینوم باندې مزرا پاس چې د الله د نبی بیبیو او د هغه سره جون دیم زما د پاره لوی د سعادت نو محبوب صلی الله علیه وسلم مبارک بیا دې خبرو مړه نو دایت مبارک په حق له داغي عبداللہ ابن عباس صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم رویت چما ذکر کے تنبی شریف پیمشتا اللہ باری تعالیٰ فرمائی ولن تستطیعو ولن تستطیعو او تاسو بیرگیز طاقت درست اند دی تعدلو چی تاسو بعدلو کے بین النسائی فما بین دخزو کی سنگ با تاسو عادل اونکے ناقی وجہ دادا چونکہ زڑا دا انسان یو ظاہری اعضاؤ باندے رات تک ظاہری جواری ہوں ناغبا انصاف پا مابین دا چا دو بی بیانی دی دری دی سلور دی دائی پا مابین کی کئی دا با کئی کدے انکو حدیث مبارک کی راضی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی دا سی کس بل قیامت فورز باندی دا سی ترقی سر دا محشر میدان تا حاضر شی چی دا با دی یو طرف تا زلند یو طرف تا زلند چونکی دی با یو طرف تا میلان کڑی پا دیو دا با ظاہر کی دا طول سر یک سا مساوات با پا آغا حقوقی ما بین دا آغا تمام ازواجو کی ساتی او کچر تا دا سی دی چی دا زلم میلانی یو طرف تا مائلو د زړه په میلان باندې د زړه په محبت باندې دا انسان ماخوز بنه او دا قول ابن محبوب علیه السلام نو دلته چې تاسو به عادل او نکړه شی په مابین د زنانو کې نو مفسرین نقل کوي چې هغه د زړه محبت دی چې هغه کې به تاسو مساوات رانه ولې ځکه د تاسو په اختیار کې ولو حرص اگر چې تاسو حرص ولې نه وي زیاده کوشش مو ولې خو بیا هم باری تعالی فرمایی فلا تمیل تاسو ما مائل کی اے یو طرف تا کوگوالے زیادوالے میلان مکو کل المائل چھ تاسو طول پٹولے یو بی طرف یو بی بی طرف تاسو میلان ولی فتدروها چھ تاسو پریگ دوے ها زمیر مرجع یوی زوجیت چاگا ما قبل کل معلقت پشان دا زلن یو شی زلن بی بس آغی طرف تا میلان بس مو یک یو شی زلن بی آغی یو طرف تا پروت نو دا سمکا وی چی دا یو شی زلن پشان آغا بس سیت تا بی آغی طرف تا سو میلان نا دا سمکا وین تسلیح چری تاسو سلوک کے وتتقو فریضگاری اختیار کے فإن اللہ پس بے شک اللہ فاک کان دے غفور الرحیم بخون کے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم وین امراتن کچری و خس خافت یریگ من بال یاد خپل خاوننا نشوزن دا سخت او ارادن یاد مخڑولو فلا جناح ایسو گناہ نشتر علی ایما پا دے دعا باندے ایو سلحا چا سلحا کی بینا ہما پا خپل ما بین کے سلحا و سلحا کولس و سلح خیر او سلح بیت و اوہ درت الانفس شو او حاضر کرے شی نو فوسو تاسو بخل کنج سوال و ان تو سینو کچری تاسو نیک و تتقو
او تقوا اختیار فإن الله پس بشک الله فاکان دے بیبا فغصبانی تعملون شتاس کے خبیرن خبر ولن تستطيعوا تصرغي بطاقت نص انت عدل ودا چتا سوادلو کے بین النساء پ ما بین خزو ولو حرص اگر چتا سو زیادہ کوشش حرس ولی ونک فلا تميلوا فاستا ثم مائل كل المائل پٹول ميلان ميلان سرا فتذروا چ پریگ د وی غیلرا کل معلقتی پشان د غزلند وان تصلو کچریتا صلح وتتقوا فرزگار مختار کر فان الله فبشک الله پاک کان دے غفور رحیم بخون کے مہربان